زو پروفیسر محمد یونس راہی د دې اوسیدون کې ما او نن چې کوم مسله باندې مونږه باس کول غواړو دا د سویګیس متعلق تا څنګه چې تاسو ته پته ده مونږ ټولو ته پته ده دلته چې څومره حکمرانان راغلي دي کو هغه مینې دی کو ایم پی اے دی کو هغه د دې علاقې سیکرټریان پاتې شوي دي کو ارس پاتې شوي دي خو هغه دې د قوم سره د علاقې سره د تحصیل رستم سره ډېره زیاته دوکه کړې ده کم یو سړی چې راځي نو هغه مونږ نه ووټ په دې دغه باندې دي چې زه به دې علاقې ته سویګیس چې دی دا به پرووایډ کوم حالانکه مونږ اینو زما په خیال پاکستان 1947 کې جوړ شوی دی دا زموږ مطالبه ده مطالبه ده مونږ سره خوا کې تحصیل کاټلنګ دی دی خوا ګړی ده هغې ته دغه ترې د دغه د بابوزو شموزو تورو غرونو ته چې دی نو سویګیس رسېدلی دی په جمال ګړی په کوڅه کوڅه کې ګیس رسېدلی په پچخالي ګجرات کې ګیس او زمونږ نه پیپ چې دی نو د شاباد ګړی نه عم راوتی دی خوا د دې باغ د سر پورې پیپ راغلی دی خو دا دومره بې حصه دغه دي حکمرانان دي چې دي دا سوچ هم نه کوي چې دا دومره تیز دور دی دا ایټمی دور دی دا داسې دور دی چې په دې کې مطلب دی چې دا ګیس چې چې دا خو مونږ ته پوری طور چې دا دی پرووایډ کړی وی خو مونږ سره همیشه دوکه کیږي لہذا مونږ حکومت یې وقت ته وایو د چا په لاس کې چې دا اختیار دی سوی ګیس څوک چې محکمه ده مونږ هغې ته اپیل کوو مونږ ورته دردمندانه اپیل کوو چې دا خدا را دې خلکو باندې رحم وکړي او په دې دور کې په دې زبردست دور کې په دې تیز دور کې چې دی زمونږ د علاقې له چې دی نو سوی ګیس ورکړي چې زمونږ دا دیرینه مطالبه چې ده نو چې دا حل شي اوس په بیا مداریان راځي او دې علاقې ته به بیا یو نوی یو ناره وړي چې بھائی ګیس په زر اولم پیمنټ په زه کوم دا ټول دروغ دي هغه دا سړی چې دی نو مونږ له پکار دی چې هغه دې علاقې ته د رستم په عوام باندې چې دی نو رحم وکړي او دلته چې دی سوی ګیس پوری طور انتظام وکړي اول خو ستاسو د میډیا او ډېر شکر ادا کوم چې دا رستم هرې مسلې د ستاسو کې همدې حالي زه د سکرپ یونین صدر یم شهزاد مینوم دی تحصیل لوستم نو دا رستم څومره لوی تحصیل دی الحمدلله مشهوره علاقه ده او د پوره پاکستان کې سودم په نوم دا علاقه یادیږي نو دې ته یو غټه مسله سویګیس ته چې سویګیس دلته نشته بشخالي کې شته په مردان کې شته په دې بانډجاتو کې چې مردان ته سړی لړشي شته او رستم کې نشته کنه دلته خلکو ډېر تکلیفونه دي سرزی راله خجاګونه په خوړ کېلي ګرانو کور دی روړي دا اخلی پخلی پروګرام پای باندې کې خلکو ډېر تکلیف دي دا رستم عوامو دا فیصله کړی ده چې مونږ خلکو په دې دوکه باندې بلا موږ اوټونه واغستل چې سویګیس سلا ولم د هغه 2008 نه دا خبره شروع ده اوس پورې دا سویګیس رستم ترانه ای کنه دا څومره تیز ترین دور دی په کار دا چې دا لوی علاقه ده دی عوامو دا فیصله کړی چې موږ دې باندې اوټ چاله نه ورکو وا هغه سړی له موږ اوټ ورکو وا چې سویګیس رستم تراولي نو د دې لپاره د لیډرانو ته درخواست دی چې کم لیډر په دې حلقه ودیږي چې کوشش وکړي د غریب عوام لا دا ریلیف ورکړي ستاسو یو جهان مننه زمانو اسرار احمد دی او زمون د سودم علاقې ته ډیره غټه مسله ده ګیس مسائل هو ډیر زیات دي چونکه هو لکه سم مسائل حل شي سپاتې دي او ان شاء الله امید در بکو چې خلک به پوره کوي کم حکمران نه راشي یا د غرشي سټل ګورنمنټس د غشي نو غټه مطالبه زمون دا چې موږ له ګیس راولي سودم ته ډیر زیاتې پریشانای نه دي خلکو ته او لس ډیر زیات آین زمون سره دلته خوا کې علاقې دي ګجرات بشخاله دي د پور ګیس راغلي آین شابازګړې پور راغلي دي او لګل فاصله ده زموږ د سودم هو ډېره غټه علاقه ده چونکه زموږ له ګیس خامخا په کار دی ځکه چې خلکو ته ډېر زیات مشکلات دي زنانو ته ډېر زیات مشکلات دي موږ د اوازو چې دوی چیرې ګیس راشي ځکه زمانه خو نشي راوتی چې انټرویو ورکړي چیرې ګیس په کار دی خو زما درخواست دی حکومت ته چې راتلونکي موږ ته ګیس پرووایډ کړي نو ډېر ښه به وسلام